مولانا صاحب ټول نمخ کې خستاسو یو جهان مننه چې تاسو په دې وخت سیاسي صورتحال هم ډېر ګرمه ګرمي ده او په دې کې تاسو ال کی وای نیوز له وخره خستاسو یو جهان مننه. حضرت صاحب تاسو د جمعۃ العلماء اسلام سینئر نائب امیر تحصیل مردان دی وخت په ملک او سیاسی حل زلی دی اپوزیشن متحرک شوی دی اپوزیشن متحد شوی دی او تحریک عدم اعتماد د پاکستان تحریک انصاف حکومت یا د وزیر اعظم پاکستان په خلاف باندې هغوی جمع کړی هم دی. تاسو څه ګڼئ چې تحریک عدم اعتماد په دې وخت کې ضروری و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. استاذ دا ال کے وائی نیوز یو جہان مننا. یقیناً تیرا اہم مقابہ نتا سراغ لیں اور کم چی اپوزیشن جماعتوں دی تحریک عدم اعتماد حوالے سرا اگر پداغا یو پلیٹ فارم مانی جمع دی دا چونکہ ددی وقت یو ضرورتم دے اور چونکہ اپوزیشن جمعتون نظر بداویم چدا دا قوم آواز دے کدا سی خبر سو چکی چٹکش حکومتی پارٹی برسر اقتدار دا دہاغی او لیڈ دے خدا اپوزیشن میں مقابلہ کی دہاغی لیڈ اگا کم ہوئی نو پتہ اعتبار سرا عوام دا ڈیر عوام و نمائندگی دا اپوزیشن کے او دی وخت کې کوم حالات دي نو هغه د برسر اقتدار حکومت د نااهلۍ د وجې عوام په هر سیس کې تنگ دي. که نظریاتي باډر موږ وګورو شروع نه کله چې دا حکومت راغلی دی نو دی د اسلام دشمن چې څومره ان ایجنډې د پاغې باندې کار کوي شروع وخت نه کله چې د حلف اغیستن و پاگئی کم دا خاتم النبیین لبز دا نش آدا کولے بیا صحابہ و پشان کی جکم گستاخی دا کلے دا یا دا قادیانانو چی دے کم سپورٹ کی قادی نواز سمر سپورٹون روان دی دا یو نظریاتی بارڈر دے دا آگیا والی سر آدا ہو چونکہ منگ مذہبی اخپل خلق یو بدلو بے زمانگ فوکس و زمانگ نظر پدغی وی پدغی دے بار سر آد اسلام تسونا نقصان و رسو او دا اسلام تشخص تا حلن کې دې د منی د ریاست مدینی په نوم باندې مذهبي دې موږ ته وشتا سو مذهبي کار استعمالي موږ د لپاره فخر دې چې موږ د مذهب په نوم سیاست کو او الحمدلله خلک مینی او موږ هم باغی باندې یعنی پوی یو او باغی باندې موږ یعنی خپل ضمیر زموږ مطمئن دی چې د اسلام په نوم باندې موږ سیاست کو او د اسلام د سرحدات و نظریاتی سرحدات و منگا دا خپل حیثیت مطابق یو حفاظت کو دغه والی سر ام لکا عوام پا کشمکش کی دی او دویم چیم کی ظاہری چی کم سیز دے دی وقتی عوام اغا معیشت تے تو دا معیشت پا اعتبار سر کتا سو چکی نو دا پوائنٹ پوائنٹ فور یا فائف نا تقریباً تقریباً زیرو مائنس کی دیدی وقت کی دائی معیشت چلی گئی. اب جب چک میں دعوے قولی کمی وحدے میں قولی سیدھا بدا سکو مودا بدا سکو میو کروڑ بنو کرانے ورکو مو پچاس لاکھ ب کرونا ورکو مو دمرا دمرا بہدا کو ما اگر ٹول خل کو لے یعنی منگوا تصو خلالی پپو تفری اردو کی ہوئی اگر شی ولاس کی ورکڑے نو بہرحال دہاغی دواجی او دی وخت کې کتا سو غوري 70 72 سال کې چې کوم اگرانی نو راغلي هغه دی په دې درینیم درې درینیم کال کې راوستا کم سیس چې تقریبا زبدا کم سیسو نه چې موږ عام روټین کې د وړو ټیم زم عام روټین کې موږ تپه تدا دا چې دا په 2425 باندې د دې ټینور نمخ کیو 2425 آخری 2500 نہ سیوا شوین دے دار تیر حکومت لکہ ٹوٹل حکومت کی بد بدری سوا سیوا شیو او دے چراغلی نے 6300 ما غالب یو پدوانہ بلکہ سر اگے دا پاسم لگا دا 100% دا پاس زبا دا وے ما چی مہنگائی سیوا شوی دا او چونکہ
دا عوامو خبره چې کو نو هغه د کیلوګانو په حساب باندې وړیلی چې په کم 100 او په 120 باندې کیلو وا 130 140 روپے تقریبا هغه نن سبا 400 سره پاسه 400 باندې کیلو دی نو دغه یو سیز دی بیم هر سیز د خوراک هر یو سیز ایو په ټریپل ګران شوی دی نو دی وخت کې اپوزیشن جمعتونه لګاري په دې خبره باندې مجبور شو چې دا سړی نور د حکومت د چلولو نه دی او دا باندې په دې وجه آدمی اعتماد راوړو چې دې موږ ختم کړو نو دی چې کما دی وخت کې دی چې وایي چې موږ بیرونی پالیسی دا صحیح روانه ده او اپوزیشن د خارجه پالیسی چې کما ده دا هغې په وجه باندې دي دا دعوه کوي چې دې د بیرونی جنډو شکار دی حالانکه دا داسې نه ده بلکې د دې بالکل برعکس ده داسې چې دې چې څونه خارجه پالیسۍ دې دي په دې پسې د هغه خلکو چې کومه لا دینیت خوښوي لا مذهبیت خوښوي او د هغه یوروپي ممالکو هغه جنډه ده ما تاسو ته مخکې عرض وکړو چې د قاضیانانو سپورټ په دې حکومت کې شروع شوی او دویم و جداله چې د مدینی ریاست بار بار زوتوي دا خبره اکثر مونږ کوو چې د مدینه بدله ده په اعتبار سره چې دی په پاکستان کې داسې یو لا قانونیت راولي یا لا مذهبیت راولي په دغه اعتبار سره الحمدلله بیا د دې ټولو سربراه حضرت مولانا قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب دی نو د هغې په سربراهۍ کې داسې کار نشي کېدی چې هغه د اسلام خلاف وي او خو بار بار مونږ دا وایو چې مونږ د اسلام دی وایي چې تاسو د اسلام سره ټیکهداران هنې مونږ ته وایي مونږ ټیکهداران نه یو بالکل مونږ یې څوکیداران یو د اسلام د سرحداتو د نظریې په اعتبار سره دا مونږ د هغې حفاظت کوو محمد علی شاہ کانی صاحب جماعت اسلامی د ټول تحریک کې ځان چې دی او سایټ ته کړی دی او جماعت اسلامی چې دی خپل اپوزیشن د سلور کالا چې دی او خپل روان کړی دی آیا جماعت اسلامی سره د اپوزیشن اوس رابطې دي نو تاسو څه محسوس کوئ یا تاسو څه سوچ لرئ په دې باره کې چې جماعت اسلامی به د پی ڈی ایم حصہ جوړ شي سراج الحق صاحب امیر جماعت اسلامی یقینا هغی خو میچور دی خو سنجیده دی او پرون هغه دغه اپوزیشن لیډرانو سره باقاعده خبرې شوې دي او هغه اعتماد کې اخیستې دی بیا هغې دا باور ورکړی دی چې موږ خپلې پارټۍ سره مشوره کوو د هغې چونکې دا د پارټۍ طریقه کار دی چې خپل د هرې پارټۍ یو طریقه کاري نو هغې هم وایي چې موږ به خپل مشوره کوو انشاءالله زموږ امید دی چې په دې موقف کې چونکې دې وخت کې دا د موجه دا عوامو حکومت دی حکومت نه تنگ دی دی بر سره اقتدار حکومت نه نو ان شاء الله جماعت اسلامی اغا یو مذهبی پارٹی دا او په دې اعتبار سره خصوصا سراج الحق صاحب اغي یو سنجیده سوچ لري نو اغي به متحده اپوزیشن جماعتونو سره سات ورکي او د دغه چې څونه کومه کې ست تحفظاتو د هغه به مشران هغه له زهله خامخه کوي او بهرحال تحریک عدم اعتماد به کامیاب شي اپوزیشن حزب اقتدار حکومتی پارٹی خو چې راولے روڑے او شکست په اپوزیشن حصہ جوړیږي دا هو کزه خبرو کما کتا سو پرون په کراچی کې د عمران خان سیب تقریر اوریدلې وای هغه کې چې هغه زرداری سیب نشانه کړی چې زما د توپو خلا زرداری سیب ته شوا نو دی د دې تقریر نه یا د هغه دغه انداز نه سړي ته اندازه لګي چې د بوکلاهټ شکار دی هغه زرداری صاحب خدا هغې د مخکې نه شروع نه چې راغلي دي نیب کې سونه او پلان کې او پلان کې یو بلا قسمه کې سونه په دې ټولو اپوزیشن لیډرانو باندې د کړی دي زموږ په قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب باندې هغې هم کوشش کړی دی خو څه پورې په هغه باندې الحمدلله چې هغه درخواست ورکولم پی نشي کورم کې نو هغه لگا غنه و ته ملس نه شولې دا نور خو بیا هم سنه ساده درجه کې یو د دې دغه الزام هدا پورې یو لاس ور اچولې دي خو الحمدلله په قائد جمعیت مولانا فضل الرحمن صاحب باندې یو شی زم نشي ثابتولې او هغه چې کوم خلا لگا دې وخت کې بزدا ویم کوم الفاظ د خلینو وباسي مولانا صاحب ډېر په خان داسې دغه جواب ورکړي چې د مثال خو
ګډر دې د ګډر خو چې کولاوې نو دغه نه بدو راځي یا د لارې لوچک سړی سي چې د وزیر اعظم په عہده ناسته او د داسې خبرې کوي چې اوس هم د یو قسم هغه د بوکلا هټ او د دې نړۍ ټول معلومات کیږي او فواد چودھری صاحب چې وایي چې اسد قیصر صاحب ته دا ویلي چې د زر راواله او عدم اعتماد دي زر دا د دې ټول بوکلا هټ دی د دې دا غرض دی چې دې په دې نه یری هلنګي ردي خپې رپیږي ادا پسې ټوکې کوي په بلاول پسې چې بهر حال دا خو انسان دی خلطی خطا شوی ده الفاظ غلط استعمال کړو هغه یو دغه جوړ کړی دی چې هغه وایي چې هغه د هغې هغه مخوله چې کومه بیانوي نو بهر حال د هغې اوس دوی په خپل هغه بوکلا هټ په هغې باندې ختموي چې بلاول له اردو نه ورځي او پلان کې کیږي او پلان کې کیږي بله که ورځي وکړو نه ورځي او لیډر دی هغه اوس پورې اردو ورتله اوس نه ورځي خو دوی په منډه کړې دي دا ټول څونه سیاسي مذهبي او د اپوزیشن لیډران دي دی وخت کې حکومتي پارټي جو صبر ده هغې سره اقتدار د هغې په خپله پارټۍ کې یعنی دغه چې کوم ترین دی هغې تی دا روان دي او دلته پرویز خټک دیم ته انشاءالله بل خوا روان دي هغه دلې خټک هغه ورځ مولانا صاحب سره یو ملاقات شوی دی نو دا قسمه خبرې دا د هغې د بوکلا هټ شکار دی او هغې ته پته ده چې آینده زموږ حکومت که دغه خلک هم ورسره ملګري شي نو نشي راتلی بهرحال د دې حوالې سره هغوی په دغه خپل یعنی په دې خپله مدعا کې یعنی بالکل اپوزیټ دي الټ دي صرف یعنی د هغې د تقریرونه او د هغې دغه انداز نه دا پته لګي چې دی بالکل خپې رپېږي مولانا صاحب وزیر اعظم دا تقریرونه د سیاسي نظر باندې تاسو په کم نظر باندې ګوره دا غوی دا الفاظ چې کم دی دا غوی دا سپیچ چې کم دی اپوزیشن چې آوی په کم نوم باندې یادای وزیر اعظم صاحب جو سمره سپیچ اوسه پورې کړی دی یا کوي دا موږ د عربی یو مقوله ده الاناء ينزح بما فيه په لوغه کې چې سوي هغه تر غورځي دا دنه چې کم سیز دی ته په ظاهره باندې ځان د ریاست مدینه والے حسابي چې زه د مدینه ریاست جوړوم خود د دن نخپلا ګندګی ده د هغې هغه الفاظ هلن کې دی په داسې یو سپروم ځم باندې ناست دی چې دی وزیر اعظم دی د ده د عهدې او د منصب مطابق لکه دی خو هغه د لکه په هغه پوزیشن کې هم داسې الفاظ څوک نه استعمالوي کله چې دی په کنټینر باندې به وو د هغه وخت نه شروع دی نو د ده د کنټینر تقریرونه او د دې حکومت تقریرونه یو شان دي هغه اپوزیشن یې هغه دی مخکې چونکې دی په اپوزیشن کې نو چې څنګه سړی حکومتي نمائندګان ټارګټ کوي نو دی په حکومت کې دی اپوزیشن ته ټارګټ کوي غلطي ده ده راړی په هغې اوس پورې بنده سویل چې پاکستان دومره پیسې بار پرتی دي اب زه راوړم او پاکستان معیشت به پې حکومه اوس وی دا خو دې وړي دي او دا غله دي اوس پورې یو شی رانه وړو نو دا خو صرف د خولې هغه بواسر سوا دي او د اوس پورې یو خبره ثابت نه کړه د غیر سنجیدګي دومره ده چې لکه په هغې کې یو حدیث کې راځي اذا فاتک الحیا فافعل ما شئت کله چې انسان حیا وغورځي وایي چې دی بیا څه کوي نو کوي دی د ده مثال هغه دی دا بې حیا دی په خپله نو د حیا غورځولې ده نه په خپله حیا کار شته نه د بل په حیا کار شته نو بې حیا انسان خو بیا د بل حد حیا څه لحاظ کوي نو ده چې دا څومره تقریرونه کوي او څومره یعنی الزامات لګي او دا یعنی د ده د په خپله دغه حیثیت دی نو په دې وجه مونږ به دا ووایو چې مونږ به د ده نه څه ګیله وکړو هغه مې خبرې چې دا بعض ټیم کې کوي نو هغه خپل ورکر یې بعض ټیم کې که ناست دي نو هغه د شرم نه بالکل سر ټیټ کې چې دا سوی دا مونږ لیډر دی خپل ورکر د دې د خبرو یعنی بعض ټیم کې اعتراف وکړي چې زمونږ دا لیډر خو پته نه چې څه غویې دی او که څه خر دی او که څه شی دی نو اوس لکه د داسې الفاظ استعمالوي نو د دغه حوالې سره مونږ دغه وایو دته چې د ده چونکې تربیت بهر شوی دی او د ټول د هغه یهودو او د هغه خلکو ایجنډا باندې راغلی دی
او دغه د کرکټ د میدان یو شاهزوار او په بهانه کې په یو سمجوته باندې د لې ورلد کپ ورک نور د کومه نیازی بهر حال د خاندان ته نزو او کو ګورې نو په 72 دغه پیار دغه د دوران کې د پلارم غداری کړی و پاکستان سره او دم غداری کړی ده د مغددار دی د پاکستان مولانا صاحب څنګه چې تاسو وینئ په وزیر اعظم دا اړخ هم چې دی کنه داسې تقریر کې داسې الفاظ استعمالیږي چې هغه یو عالم دین د پاره بیا جمعیت العلماء اسلام چې دی یو انټرنیشنل پارټي دا جمعیت العلماء هند هم دی او نور ملکونو کې موجود ده او په دې کې ډېر جید علماء کرام دي په پاکستان کې هم لکھونه علماء کرام چې دی هغه قائد چې دی مولانا فضل الرحمان دی خدا سے الفاظ چې استعمالیږي مونږ خدا سوچ کوو اسې نه چې د دې طلبه او د مدارس نه خلک را پاسي چې د حالت ګډوډ نشي دی وخت کې جمعیت علماء اسلام زموږ چې سمرا یعنی د میډیا کورسونه کې فارغ کې باقاعده زموږ مشران مونږ ته دا سپیچ راکوي او دا مونږ ته هدایت راکوي او پخپل مونږ مولانا تور امر صاحب نه مونږ پخپل اوریدلې راکی او وي داسې جولې غوره کړې دا چې د الله خاطر وکړي مونږ تاسو مګټې که زمونږ خلاف سو خبره کوي تاسو هغې له جواب که پخا انداز کې ورکولی شي هو ورکوي ورنه کنځلې او بد وینا او بد رد ورته مه وایې بیا زمونږ د هغې څه تمیز پاتې شو نو دا زمونږ د هغې نه هدایت دي چې که هغې هر څه وي هغې او د هغې ورکر پوشه د هغې چونکې څه زمه دویم چې راهنمایي نشته او نه د هغې څه تربیت شته الحمدلله زمونږ ورکر زمونږ مشران زمونږ ښه په ښه په انداز کې تربیت کوي بعض ټیم کې بعضې ورکر داسې غلط کمنټس هم کوي هغې زمونږ مشران ټوکي باقاعده یا د کم فهمۍ د وجې یا بعضې ټیم کې د تیش کې راشي نو که چا کړي وي نو مونږ باقاعده داسې محفلینو کې د هغې سره دې نش کوو د هغې ته وارننګ ورکوو چې داسې مه کوئ نو الحمدلله داسې په دې خبرو باندې د مناسب په عزت کې کمی نه راځي او نه راتلی شي نو هغه نور سوا کیږي حضرت صاحب پاکستانی عوام ته تاسو چې کوم ویورز ویني هغوی ته تاسو څه وایئ جمعیت العلماء اسلام کارکنانو ته په دې موجوده صورت حال باندې تاسو څه وینا ده د پاکستان عوام او خصوصا جمعیت العلماء اسلام څومره ورکر دی نو موږ به دا وایو چې د دې عدم اعتماد حوالې سره یو خوشخبری موږ هغې ته انشاءالله ورکو چې انشاءالله ډېر زر ده چې د دې سلیکټډ حکومت نامه زموږ خلاصې وشي او دویمه خبره دا ده چې چونکې د عوامي قوت او عوامي طاقت د جمعیت العلماء اسلام سره دی که چېرې موږ بار بار په دې باندې زور ورکو او څونه اسټبلیشمنټ دی یا څومره دغه هغې ته زموږ قائد جمعیت مولانا فضل الرحمان صاحب بار بار دا خبره کوي چې تاسو عوام آزاد پرېږدئ زمونږ ویژن دی او زمونږ نغم دی چې عوام تاسو آزاد پرېښودل او د عوامو د رایې د هغې یعنی لحاظ وساتلی شو نو تاسو به ګورئ چې په پاکستان کې به کې پی کې نه بلکې په پوره پاکستان کې به جمعیت العلماء اسلام یعنی د هغې حکومت راځي هغې به سر اقتدار راځي دغه والې سره موږ دغه خپل پاکستانی عوامو ته او جمعیت العلماء اسلام ورکر ته دا یو خوشخبری اورو چې ان شاء الله تاسو پر امید ساتئ ځان چې ان شاء الله دا خبره او دا کار ډیر بعید نه چې زموږ جمعیت علماء اسلام سربراه پی ډی ایم مولانا فضل الرحمان صاحب ان شاء الله الله هغه وزیر اعظم کی دا ډیر یعنی بعید نه ده ان شاء الله که الله وغوښتله او د اسټابلیشمنت قوتونو یا داسې قوتونه چې هغه به دغه خلکو ولاړ دي که دی دا خلک او عوام آزاد پرېښودل نو انشاءالله تاسو به ډېر ضرور وینئ چې په پاکستان کې به د اسلامي نظام بهرونه موږ وینو انشاءالله خو چونکې پاکستان دا د لا اله الا الله محمد رسول الله په نظریه باندې آزاد دی او په پاکستان کې دا خلک ډېر دي په دې وجه دغه ایجنډو والا خلک تاسو پر جمعیت العلماء اسلام موجود وي او داسې خلک یعنی با زمیره خلق موجود ان شاء الله دا خلق به دا خپل منصبو کې ناکامه کیږي.